ایسی صاحب سره ملاقات کړي ڈی سی دا لیټر مې کړی دي اوسو کې اکشن داخلي ضرور پنس کې اوسو کړی دار اړای ولا دا ټول رېډوم بند کړی دا دکاندار سسٹم کول دې کم دی خراب سسٹم کول خراب دې زمين دې کم دی چې رېډا ولا دا غلط ته خدای غم نه ټای ولا کار دې تا جواب ختم کړی ای کار دې کنه وای ته پیسې ملایوي کې بسخ کم دې کنه نو زمونږه اسسټنټ کمشنر سے تا ڈی پی او سے تا پراپرلی ایکشن اغشتل پکار کی او دایته د تاسو زونه دي مختص کی چې په هغه تل کې زم 1000 روپے کې روپے کیلو دا ولې دا سپیشل کیما دا صحیح کیما دا جی قدرمنو دا ټیم کې زه په کوړه خټک کې ولاړ یم مدرسه حقانی سره خوا دکاندارانو چې دین وغي په فټ پاتو باندې قبضه کړی دي او ریړو والا په سرویس روډ باندې قبضه کړی دي نو مقامی خلکو ته تلل راتلل چې دین وغه ډیر زیاته مشکل شوی دا زیات تر دې باندې زنانم زیرازی د سکول ټیچرانه او بزرگ شهری پیم زیرازی او دهات نه زیات تجاوزات چې دین وغه سرویس روډ ته راوتی دي نو دلته کې مقامی خلکو ته ډیر زیات تکلیف دی نو دوی سر وو خبرې اترې کوم چې دوی په دې اکلا سو وایي زه دا کوړه خټک بچندې ما تاولا شاه نوم مې دی او تجاوزات خو واقعي تاسو دا تجاوزات دي ولې چې خاص کر دلته چټۍ ټایم کې بیا داسې وي چې بیخي قدم کې خو ځینې او دا په کار دا ده چې دا تجاوزات ختم شي او دا سرویس روډ یا تا روډ چې کوم دی پیدل خلک نشي تلی پوه شوې تاسو ته دلته مسله مسایل شته لږه ډېر زیات مسالې دي دا رکشې م راځي موټر سایکل دي او دا سکول دا چټۍ ټایم وي قدرمنو کاکا سره مو خبرې اترې وکړې راځي چې نورو ملګرو سره خبرې اترې وکړو محمد اعظم صدیقي مې نوم دی جی ریټایر ټیچر یم اوس حاضر وخت چې ډی آر سی ممبر یم جی ما اے سی صاحب سره ملاقات کړې ڈی سی دا لیټر مې کړې دي اوس وکړې اکشن داخلي د روډ پنس کې دا اوس وکړې ادارې اړۍ ولاړه ده او چې دې تپوس څوک نه کوي نو بشیر نه فرسان دی وکړي جی بلګ شو جی دا ولې انتظامیه والا خاموش دی او کنه اور تختاری نه انتظامیه ولې جی څه غپ ته بس چان بوچ کې چا سره هغه څه اختیار ایو مونږ ته اختیار شته نه ما خو ویل چې دا کس د پر سړک ته نو چې دې فرض کې مقامی سړی د پر سنی او بارانی سړی جی افغان یا بل دا لیډیز تجاوزات پر جچې زنانه دیریږي د ټول جنکه بل دا تاسو ګورئ دا کم حال دی دې دغه باندې دا بنجیر انکم سپورټ زنانه زه پځه ولړ دي سدای ته چرمن صاحب دارا ته وایا خدا نه خواستي دلته فودګي وشي یا په دې امبولانس تیریږي یا جنازه کټ پر راځي نو غي ته وسون تکلیف دا غي ته بلم دا غي صاحب نه څوک دا کیږي دا خو لا اوس لا گزاره کوي دې کې دونه راشي چې پیاده سړی نشي ته دا خو د کمیټي والا کار دا ته جزاوات ختم کی ای کار دې کنه وای ته پیسې ملایوي کې بس ختم کی چې پیسې ورته ورکې سب ختم باقي دلته کې دغه خلک ریټ تاسو ګورې تاسو تا ته اوسو کنه چې په اوسو خرڅو ورشه په اوسو وته والا په وته 100 روپۍ خرڅو تا ته یو وای بل ته بل وای پولیس والا سره وای د انتظامی سره وای راشي بس چکر لکه کی څه خلک شي اسسټنټ کمشنر دا پکاره چې دی وسټ کوي لازم پکاره چې چکر لکه لازم پکاره دی ا چې راشي سره بوشي سره چکر لکه وای چیکینګ پکاره چیکینګ پکاره هغه سره توزی ورېټ یو بچ بیا لاړه شي مګر بیا برابر وي مګر عزیز اسی چکر لګی یار ما خو ستلی دلی نه چلا غلی دا ها ما خو نه دلی چې خلکو ته ذکر غلط خو غم نه چریړه ولاړه غلط خو دا غم نه کنه اله که زه بروستو شم نو زما تخ نخ کاری نه جی نه جی نو ور کوم روپن کرا بند شي بیا لاړه مخ کولا رخ پلا کولا وشي ور دلاره وته کولا وکو بس ته بند شي بیا بند نه تاسو خپل مشکلات ویني په لارو باندې بیمار په دې کې ناشتي په دې کار رنګ حالات خو بس دی لارم بس ټول ریډوم بند کړی دکاندار هم نه سسټم کول دې کم دی خراب سسټم کول خراب دی زمونږ دې کم دی ټی ایم او سیف دی ټی ایم او سیف دې کم دی زمونږ دا کوړه پټ سوشل ویلفیر یونټی ممبران چې موږ سره کم دی هغه هم دې تاسو ته ډېری ریکوست کړی دی یارا دا دارونو کې حقانی نه واده دې تر ته کم دی هغه جامع اسلامي پورې دا ټول چې کم دی په سرویس روډ باندې دا ریړو والا ویلاړ دي هر دکان لیفٹ رائٹ سائڈ ته کم دی هم ریډي ویلاړي دي چې پدې کې زمونږ د علاقې مؤسسین کم ایجټ خلک دي او بیا زنانه دي هر چا سره هوکاډه ني او نه کم دی باروبار روجو نه د دې علاقې نو ورش نو پدې کې د زنانه او کم دی تک راته خو چې کم دی ډیر مشکل سره کیږي او خاص کر ته یو بیمار سره بوزي او هغه په لاسټ سټیج کې چې هغه نوخار ته سی ایم ایچ ته
یا گورنمنٹ ہسپتال یا جی کم دے کمپلیکس تھا وہ گھنٹہ کے رسیدے سے کنا دل تھا دا باچا خان چوک نا 45 منٹ تر پاٹے کا پوری موٹر نچا جی کم دے پر پاس میں نشی پلے زکا جی دا ریڑو والا ور جی کم دے نو غیلار نو ور کئی ہر دکان مخے جی کم دے دی خانتا تو تا ریڑی ویلاڑی دی رائٹ تم لیفٹ تم تھوڑا سائی دیوں تا ریڑی ویلاڑی دی نو پدی کی جی کم دے کنا نو زمگا اسسٹنٹ کمشنر سے تا ڈی پی او سے تا پراپرلی ایکشن اگشتل پکار کی او دیتا جی داس دیونا دی مختص کی کہ پا آغل تا کی زمونگا دا غجبانا نولا جی ریڑو والا دی ہم رزق پیدا کئی اخفل بال بچتا مونگ دانو آئیو چیارا دی دی دا بازار نبی کی دیو باسی دی تا دی دا سی زیاد مختص تی کی چی آغل تا کی دی دی ولاری او زمونگا دا عوام دا غیزی نسو دا دیا کئی نو دا با بہتر آئی او بل دا بے نظیر کم سپورٹ پا بارک زندگی ہم چی دا پراپر لی جی کم دیا دی تا پخفل بینک اکاؤنٹ بانے دی تا دی پیسی دی کار سکی گی دی با بینک بانے بزی پخفل اکاؤنٹ بانے باخلی نو دی نا با حس کٹوٹی بانے کی دی نوڑا نیزے کم دیا دما پا خیال دی بے نظیر انکم سپورٹ کی سلو پنزر از اوڑا نیزے دکی کی سو اسا پورے دا آگے سے معلومات نلی شو دیا شہر دا سی حساب دے بل دا اپورا خطا کی کم دیا پا محلہ می آباد کی دا سے رزنی تغر آباد می آباد شوی سالا و دی طرف تا جے کم دیا نو دشپی جے کم دیا نو دکی تیا نی کی گی دا آگے دا پار زدہ اپنی تانی نا دا پولیس کو کئی نا و دا اخفل دا علاقے جے کم دیا کم افرانی مالا جی دا پوری تانی پولیس لائن والا تو ایتا دی ریکویسٹ کو مچے پا دی پا دی دی دیو بیٹ دی مقرار دی کیا و دی جے کم دیا نو خام آخا دی چیکنگ دی کئی اخفل تو چې کدا غا شانته چکینګ کې چې معاملات کوم کول به حل وي او بازار کې چې کلام دا حل ځلې د خلکو کور یې بلته کې نور خلک هم دي اين هم تاسو ته پوسو کوي چېرې دا ګراني تاسو ته به کوم څه ته کې هر کس ویل چې دا شی په لري باندې خو لیکن پاسیبلیټی نشته چې تاسو ته دا یا نه صرف تاسو ته کې په سترګو باندې وایي چې تاسو په واټو یا 100 یا 200 ارسه مطلب دا هغه وقتی طور سره لیکن دا غي نه پات بیا چې کوم دې ریټو ما غي سرکاري نرخنامه تر چې سرکاري کا څو کم نه چلے او دا یو ریکوست کوما خپل دا مشرا کم اس کمشنر سے دے کا اگر ای میل دا او کم میل دا ہر بے مرض باندې چې کوم دې دا علاقہ دا غي سره نه دا لیکن بے مرض باندې هغه ته ویزیٹ کول پکار کی چې هغه ته کوم خپل چیک ان بیلنس ته ساتي دا عوام دې کوم دې ټولتا چاړه باندې دې نه الالي دستا دې کوم دې دا خټک نامي ټي وي ډېر زیات مشهور ما تاسو دې خپل خټک دې ټیم وو او دا درمن نور نور ضرور دکان مې پسوګو تاسو مونږ خپل لار او خای پوي شي چې کوم ځای کې ودریو قدرمنو غتون بدل دغه موږ د ریډونو د پوسټو چې ریډونو اوس سدي نو تاسو راځي د مای رمضان کې ریډونو وګورئ چې ریډونو ډیر ښه خیر دی ډیر ښه خو خسنګ کېلو 750 روپے کېلو کېما دا د کیلو 800 1000 روپے کېلو دا ولې دا سپیشل کېما دا چ خپل نه کنه لکه ته خو حکومت تم ګوري کنه حکومت نه رخنامه چې دغه سر دا صحیح دیتا دا ریټ رخنامه کې 850 روپے ریټ دا حساب لري دا 1000 روپے کې موږ په چاري باندې مربیا نه نو کوم دا ور کې څه کوم کې ما چې تراړه دا کېما چې دینو دا جی 1000 روپے کېلو دی دلته کې تاسو کو تو 800 روپے کېلو دا ملګری یې زپکې چربې نو واهما نو دا کیمرا ورته لګره نه جوړو چې دا نو که هر څه دی خو لکه دی حکومت نرخ نامې سره ریټ چلول پکار دی راځي چې نور ملګرو سره خبرې ته السلام علیکم ملګری وعلیکم السلام هی هر دی 750 کیما 800 قدر منو کو تم کو تاسو کو تم د بازار ویزټو مو کو د سرویس روډ ویزټ مو کو تاسو ولې دوی چې دا کم دکاندارانو په فټ پاتو قبضې چې ولي ریړو والا په سرویس روډ قبضې چې ولي مختلف قسم تجاوزات چې دی غو روډ نو دراو دي او په دې لار پیدل خلکو ته انا جانې چې دی نو دا ډیر زیاته مشکل ده تاسو کته شي دا 10:30 بجې ټیم د سحر او دونه رش دي نو بیا مزګر ټیم کې دلته دونه رشي چې قدم پکې سړې نشي غستې تا
تاسو دې ټیم کې وګورئ دا مخامخ ریړو والا چې دي یا دا دکانونو والا چې دي بالکل په فټ پاتې دکانونو جوړ کړي دي او سرویس روډ باندې پاس ریړې ودرولې دي او قبضې پیچولې دي. نو بایي دا خو دې لپاره نه دی چې تاسو په سرویس روډ قبضې واچوي، ځکه سرویس روډ خو دې لپاره چې شارٹ کٹ پہ بندہ وزی یا دا کم مقامی خلق چیوی نو دید پارا سان دے او بل خواہ چلی نو رکشو والا چلی نو رکشو والا ٹول روڈ بن کڑی پلارو کے ودر دلی داو گوری تاسو محمد و تاس تخکاری نو ادے پا وجہ مقامی خلق تا دیر زیاد تکلیفی او مقامی خلق زلی انتظامیہ تا اور ڈپٹی کمیشنر نوشیرا خالد اقبال صاحب تا ہمدردانہ اپیل دے او پا دے بانے دا ایکشن اغسلو مطالبه دی چې په دې دی ایکشن واغستل شي. که په دې وخت کې په دې باندې یو ایمبولانس راځي نو هغه به سهاج نو په اخر کې خپل قربا حمزه خټک ته اجازه ورکړي چې هر ځای خاط آباد او بریالي اوسي. د لوی الله پاک.